بیا دستر بندی پا مدرسہ کی تنگی دا راشا ورلا خامخا ہو وی گوہر علی مفتی تاریخ سا جنوری دا راشا ورلا خامخا ہو بیا دستر بندی پا مدرسہ کی تنگی دا راشا ورلا خامخا ہو وی گوہر علی مفتی تاریخ سا جنوری دا راشا ورلا خامخا دلتا برا تگما پور اللہ سے بابا جان کوي دیر بابا جی دلتا کی تکلیف قدر دان کوي خواجہ حسین احمد صاحب منتخبل بیان کوي دلتا برا تگما پور اللہ سے بابا جان کوي دیر بابا جی دلتا کی تکلیف قدر دان کوي خواجہ حسین احمد صاحب منتخبل بیان کوي سقلی مخونا دی فضا پر نورانی دا راشا ورلا خامخا ہو بیا دستر بندی پا مدرسہ کی تنگی دا راشا ورلا خامخا ہو زاد شیخ ادریس صاحب زمون کلی رہبر دے فیلا 400 کی اڑخ پہ منور دے زادری کے پیکے کی دہر چاہتا زڑگی سر دے زاد شیخ ادریس صاحب زمون کلی رہبر دے فیلا 400 کی ہر اڑخ پہ منور دے زادری کے پیکے کی دہر چاہتا زڑگی سر دے فخر پختونخوا تے برابر مپری سیالی دا راشا ورلا خامخا ہو وی گوہر علی مفتی تاریخ سا جنوری دا راشا ورلا خامخا بیا دستر بندی پا مدرسہ کی تنگی دا راشا ورلا خامخا ہو وی گوہر علی مفتی تاریخ سا جنوری دا راشا ورلا خامخا دلتا سرپرست کلی مفتی گوہر علی دے بل محمد اللہ سے یہ ملگر حقانی دے نر اسرار و دن عرفی ملک سے محنتی دے دلتا سرپرست کلی مفتی گوہر علی دے بل محمد اللہ سے یہ ملگر حقانی دے نر اسرار و دن عرفی ملک سے محنتی دے شیخ موانی شاہ شیخ اسماعیل یا ہستی دا راشا ورلا خامخا ہو وی گوہر علی مفتی تاریخ سا جنوری دا راشا ورلا خامخا ہو دی ختم بخاری نن فارغی گی طالبانا خوشحال فاضلان دی دا نبی شوارثانا کاری گی دی پشان لکا گلونا دا بوستانا دی ختم بخاری نن فارغی گی طالبانا خوشحال فاضلان دی دا نبی شوارثانا کاری گی دی پشان لکا گلونا دا بوستانا ہر اڑا خوار دلتا فضا دا پسر لیدا راشا ورلا خامخا ہو وی گوہر علی مفتی تاریخ سا جنوری دا راشا ورلا خامخا ہو بیا دستر بندی پا مدرسہ کی تنگی دا راشا ورلا خامخا وی خرگاڑی وال بابو خپل دوی سر بیعت کڑی دادا کے بھی کے مفتی اعظم ډیر عزت کڑی ہر ڈگر کی دوی سر اخلاص تا دوی
خدمت کړي وای خانګاړي وال بابو خپل دوی سره بیعت کړي دا د کې پی کې مفتی اعظم ډیر یې عزت کړي هر ډګر کې دوی سره اخلاص د دوی خدمت کړي قدر د عالم پر مرشد لو یا کامیابی دا راشور لخامخا هو وی گوهر لی مفتی تاریخ 7 جنوری دا راشور لخامخا هو بیا دستر بندی پا مدرسہ کی د تنگی دا راشور لخامخا هو وی گوهر لی مفتی تاریخ 7 جنوری دا راشور لخامخا راشور لخامخا دا نظم وړاندې کیږي په आवाज د حافظ شهزاد مخلص د 7 جنوري د ستربندۍ مفتی اعظم کیفی کې کلام دی د بابو خان غړیوال صاحب ریکارډینګ مخلص اسلامی سټوډیو تنگی 400 رابطی نمبر یاد ساتئ 0324 1967 391